اړمو دا مني چې دا واده په نولسم ورځ ناوي خپل خاوندولي دا د ناوي کمره او پدې کې اولاش پروتو دا غالق چې هغه ته موږ د واده الک پایو دا اټمي دا ور دي جی جنہ کې سپونګ مې ته وختلین داخله تمان چا د سر یو ورځ ویشتو په سره ویشتو چې په سره ویشتو زورلم زما وراندار سلاس کې تمان چا زما رور په خپل دغه باندې وزن کدن ټیم کې بزه باغې شوما زما په لاس لګیدنو نکریزو تم ګورا دا لاس خونړې دي ما په دې هغه سړې وجلې دي چا چې مالی او ډېر خپل جهان جوړ کړ بسم الله الرحمن الرحیم د کمرې لچ دا ساز او سامان راځي دا بلا لوخي راځي دا نوې صوفا او دا ډېرې سیرې راځي نو صاحب دا د دوو زړونو تړون نیوي صاحب دا نوې کمرې چې جوړیږي نو دا د دوو زړونو تړون نیوي دا دوه خاندانونو ترمن ځای او کیږي قدرمنو واده او بیا سنت د نکاح یو ډېر مقدس شی دی چې دا یو مسلمان خپل کی قدر منو واده چې کیږي بلا خلق داغي رضاوي داغي خپل سره دړ تړون وي د یو بل سره محبت وي بیا یو شاهزادګي خپل کور پری دی او بل کور تزي نو قدر منو اړمو دا مني چې دا واده په نولسم ورځ ناوي خپل خاوندولي قدر منو دا افسانه خو کی دي شي د کتاب چته یو سوټ کی دی شي چته واقع او داستان کی دی شي او په وجه کې چته یو مشر بیان هم کی دی شي خو صاحب دا چې چته ولاړم نو دا بالکل حقیقت ته دا د ناوې کمره او پدې کې اولاش پروتو دا غالق چې هغه ته موږ د واده الک پایو قدر منو دا څنګه کی دی شي دا څنګه کی دی شي چې دوه زړونه یوځای شي او په نولسم ورځ دومره لوی نفرت چې مغه سړی چې یو ښځې ورسره د ټول ژوند تیرولو یو اقرار کړي یو وفا کړي او دا وفا یو حلف یې اوچت کړي او په نولسم ورځ باندې هم هغه سړی پکه کړې ولي دا وخت قدر منو د هغه کور په یوه کوټي کې انګړ کې د هغه واده له کرور او څه مخورز دلته کې ولاړ دي دوی سره یو څو خبرې کوم باچا اول خو ته دعا کوم الله تعالی ډېر صبر درکا دا د واده لک ستارو او زما ورو او دا سورز پس دا قصه لک شند مختصر وشه دا خلک خبر شي دا نور له سورز د واده وشوي او چې دې دا الک خاونه په خپل ویشتو نو دا ولي ویشته په هغه کې د سه مسلې روته چې دا خاون ورته قاریدو چې دا کار بنه کې نو بس هغه د خیره بس خپل خاون ویشتو سوډز ویشتو یو ډز ویشتو په سره ویشتو چې په سره ویشتو زورلم زما وراندار سلاس کې تمانچا زما رور په خپل دغه باندې وزن کدن ټیم کې بزه باغې شوما چې زه باغې شوم نو چې زره بیا چې بار راوتم نو دلته خلک را جمع شیو یو میل رپورټ کې بلو میل رپورټ کې مال ولې نو کوم زما رور ویشته زما د مخ ویشته دي نو بیا ما لاړه مزان سره مې جی سیب کو د کور نه کو او موبایل دې نیر غړې دې پول کې ولاړو چې موږ ورلو رپورټ مو کو ودل د پولیس رامل ګیر چا پیر مو ګرځیدلو دا راته و چې نا وي او تختې را پاغه ټیم نا وي او تختې دا بیا موږ رپورټ کړو نو سالو سالو شا پولیس سره خدای پاک ډیر خو کی نو غوی په عین مخه باندې گرفتار کړو جنې سره تمان چم ګیر کړا او
اوس پولیس وای اوس پولیس وای چې موږ د دې بخپل خوله غوي کړی چې دا مړی ما کړی دی او ما هم لیدلې چې دا مړی دی او تختی دا زه به غوای ما او دا راته وایا چې دا ارسخه په خوشاله شي ارسه مول خپه خوشاله کړو کوې دا نه خوشاله و نه به خه خوشاله و د سیس نه کریزی وی خلک بتلی راځي کریزی وی دې کې روټه غانی بشي وی روټه غانی شو دې کې د څه خبره نه وراغلی چې زه خپه ما دې ما ته مخ کې ویل چې ما سره لکه دا یام د الک نه خو خیا د سیس خبره ده نو ما بال کړو ما به د خپل ورندار لګل ما ورته چې تازه بس تازه موږ د سیړ آزاد دی دا روخ چې تری خلو نه نه روخ ایس م یو نه شم نه کوله والي را والي لا سم نه دی ورول ایس ظلم دی سن دی شوی جی سر سب قیامت ته ولا نو بالکل اس خو دا سناویان هم دونه خطرناک شو بالکل جی جی دا تماشې دا چل دی د ناویګانو لسیګ وځي پدې نه دا اټمی دا ور دی جی جنہ کے سپونگ میں تو خطلن داخلہ تمان چا دا چر زبدار چ اسناوی راضی چ تک گرنے ٹم را خوشی کینو کی دی شی منگا مو یری دو جی با کہ دا با کہ منگا مو یری دو او ز د ما پ گاون کیو سی گی زن ہستا سو شکر گزار ما ز حکومت تا خاص کوم چ دا ډیر کمزوری دی تا سوراله تا سو دا آواز چت کز تا سو شکریہ دا کوما دا ساڑو دا تانے ز شکریہ دا کوما چا گی پ یو گھنٹہ کی دنن دنن لاش مو چت کلو او ملزم ہم سر تمنشی گرفتار کلز دا گی جرت تا سلام کو مطالبہ صدا جی سے مطالبہ میدار جی چ ز درخواست حکومت تکوم پ دوڑ ل ست دس خار درخواست کوم چ ردی مظلومان دے امداد کی او چې د حکومت د مخصه کیږي هغه دي سره کې نهایت غریبانان دي نهایت غریبانان دي پوره دا کرے او جسه دا کرے کور دي کله کری مال را کړي او کله نه را کړي ها دالک نیکو شریف بالکل شریف ما سره تقریبا میاش دو تیر کړي د کرے کې دلته کې کرایدار ما سره میاش دو پاتې شوی دي خو سلام علیکم عزیز سلام علیکم څه خبره زمنګ دا اوریدلې او کو د حکومت زما په دې خلی یقین نوی ز قسمیا تور ویم چې نهایت غریبانان دي او زو حکومت ته درخواست کوم چې هغه دې په تخبې کې مخبران وګرځي د دې د عیسیت مبارکي نو حکومت ټول ته د دې د عیسیت پته ولګي و سلام تاسو خو سیاسی خلک یا سیاسی خلک لکه سوشل هم وي ناستې ولاړې ډېری کینی پاسې جنازې دعا غم خادر زه کې وي داسې قسمه واقعیت چور نو دې کې واول سوچ کې چې لکه دا خبر بچه ته غلط دي ناوې خو ورور میک اپ کړي بلا سرې چولی ها او نت کې ورور په ټول پروګرام او خدا سي چې بالکل شاهزادګي وي اوس پته یې چې ایک دم ورور دا شاهزادګي تماچرو بس خپل سړیولي ته به چې دا چې ته فلمی سین نه دی جیسه بالکل جی هم درسه دا خو د معاشره په لحاظ سره چې موږ وګورو زه خو یو مچ ډېر خوش قسمت خلک داسې دي زموږ چې سب جان غوندې پښتون بچي زموږ په دې حلقه کې زموږ په دې ملک الحمدلله ژوند دی او په زرګونو واردات او واقعات چې کوم دي نو زدا غزړه زدا زدا غو سلو جذبې ته سلام کوم چې موږ ته د میډیا په وساتت باندې داسې کریمینل واقعات او داسې دردناک واقعات د معاشره ته پیښ کړل نو کوم څه موږ له بحثیت د معاشره دی یو پر چې موږ دا وګورو د دې موږ یو عبرت یو سبق حاصل کو د عام معاشري خلک دن په دې واردات او په دې واقعاتو باندې دومره سخت خبرې چې خو د دې غربت ته ګورو یا کنه موږ ټول غریبانان خلکو خو هغه روزي ملایر نه ریش چې دلته بلس په جنج جنج کې نه اوستو نو که چې ور دوی د واده خبره وکړه لا چې هغه ایری او هغه سامانونه چې کم دنو لکه په کور کې یو بد قسمت نه د دوی والدین نشته د دوی چې کم دنو والدین نو دا ماشومه دې کور ته ځان له بزان لراله کله کله زمونږ ځان له کور جی ځان له ځان د معاشري د خواخ نه تنګ د خواخ قرش ولا ولې ور ته قرش وینګور ته قرش دلته سمنو ون تن تنها لکه ملکه او بادشاہ پشان کمره لاله پشان کمره چې کم دنو دي ظالمي پر ځان باندې مولانا کړل د دې خاون خود دې چینل په وساتت سره چې کم دنو زه عوام ته دا یو اپیل کوم دا ریکوست کوم چې هر ځای کې تاسو رښتیا کوئ بشک غریبي او مالداري په خپل ځای باندې دا قسمت خبري حکم اس کم لک تحقیق پکاري اول خو رښتې په خپل خاندانونو کې پکار دي او بیا که په بار کې مونږ کوو چې مونږ پاغې کې کم اس کم د عقل په بنا باندې لګ سوچ لګ تحقیق کوو لہذا دا یو ډېر ناقابل برداشت واقعا ده خو استاد د چینل په وسط سره موږ د حکومت پاکستان هم تاسو خو او بل ځای پر کلم پکارو چې د هرې مسلې حل شته د ډس خو یو اخیری هدي دلته ډی ار سی شته د غشتا مرکز شته جرګشتا قانون شته عدالت شته تانشتا پکار دا تاسو ته سم سلام به حیثیت انسان کاږي څه تکلیف پکار دا و چې خپل خاندان مشرانو ته ویل وي د دې خاندان مشرانو ته ویل وي نو ان شاء الله دا مسله به دین وبته نه رسیدله ته پرز کو دي ازادي خو خلا د دې په معیار باندې دا خاون چې کم نه برابر نو دې ځان لا ژوند
جدا غوخته نو د دې خو اسم زندگی دلته جدا خو بهر کې کده دې په معیار باندې خاون نو برابر یا رشتہ نو برابر نو داګه د پاره یو قانوني اخلاقی او اسلامی جواز پیدا کړي دې والسلام ډیر مننه شو الله خوشاله ساته ډیر مهرباني دا پچت چې دا پچر مخ کې راخاره شي نو دا کور زنانه داسې منډکی بیا ناوي خو د جون سخت اړولې دلی نه ادل نار لګو تندونه څه خبري د پلار شاهزادګه خپل غوسه یوړه د ګل پشان جهان د جیل په کمره کې بدل شو او دا ما شوم پاک زه به تم چې د قتل غونډه کې سنگین جرم وکړو او دا وخت شیطان غالب غوسه اسمان تور شو دا اغه سړی مړک چې د کم لټون د یو جنې خایشي یو خاطرې و چې ما تر یو داسې قسم له شي چې زما خیال وساتي زما د عزت خیال وساتي ها مال په عزت روټې راکی پکور کی مکینی او د جون ټول سہولیات او خواګر کی او مغه شاهزادګي روچت شي او د خپل سر سړی و دا ما شوما چې کله اوس جیل کې ناستی د دینه چې دا سوک ته پوس کئ چې ما شوې یا شاهزادګي ستا خو لا پلاس کول نه کریزی لګې درې تاسې کړې دي نو شاهزادګي به ته ضرور وای چې زما پلاس لګې درو نه کریزو ته موږ وره دا لاس خونړې دي ما په دې هغه سړی وجلې دي چا چې مالی او ډېر خپل جهان جوړ کړو اخر کې ما سره بل عزتمن سړی ولاړ دی دا کم الګ چې مړ شو په حق رسیدلې دی د چوکیدارو خواریکخو او د دې سروې چوکیداری کوله بس یو مختصر تپوس د نکوم جی خبرې خوړې روښوې بس تاسو راته د وایي چې الګ خو به تاسو سره چوکیداری کوله یو دوه خبرې په موږ سره کا آیس خوې نسکل چرس خوې نسکل جنگ جګړه خو دی نه جی دغه نه آیس کل نه بل سنه شکل یې موږ لیدلې نه دی خپل ډیوټي له ټیک ټاک راتلو ما خام سار به چټی کوله هر چا د بخ کاکا کاکا ول ما دی خپل کاکا ویل او خ ټیک ټاک له کو او دی جنی ور سړی ظلم وګ او موږ دغه درخواست ته تاسو تاسو زله عزت وکړي د دې د اواز تاسو شت کو او د دې په مدد سره دی مدد وشي کنه دی ډیر زیات کمزوري نه د عدالتونو سره وس کیږي جنی سس شو جنی بس پولیس سره دی جی او باغه ټیم نیولې دا او چې اوس کم اس کم دی باندې دا پولیس داسې دغه وکړي چې دا دیو بار بار خلک ورته چې آزاد شو آزاد شو نو چې دیو دا دغه داسې و چې دیږي چې رجی دیو ته انصاف ملو شي ډیر زیات کمزوري ده لشل زرب وکیل دیو نشي دی ویجی کمزوري دي ساز ویل عزت وکي چې تاسو دی د आवाज اوچت او د دیو مددگار شولې ډیر ډیر مهرباني علامه خوشاله ساته څنګه ډیر مهرباني کله به متاثر ملاوي په ایمان نو وارداتونه کې غار کم نه کې وره نه نه هر پروګرام ستا مونږ چې کم دی کوم کله به ملاو شو نو دا خو مطلب دی چې بغیر واردات ملاقات شو کنه خدای پاک وو څنګه روخه ته به ته څنګه خیر دی ټیک ټاک په دې ډول دی ورته لسه تا کو ته راځي کوم نه څنګه لا بودري نو شو خبره مو ټول ملاو ټول خلاص په اول بغرا نه خو ټول ما دې بچي سر لاس ملاو خو ما دې مې رماني الله مشال کټه رماني سبا دا قصه دا د تخبیر ناوی خونړې شو قدرمنو دا سه واقعیت ولې زیاتیږي چې هغه ناقابل یقین دي سبا بلبل په غونو نه کینی اپ ګل کینی دا سنگ ناوی دا چر تماشه چل ورزی سبا دا سنگ ناوی دا چې ټول کورې د خپل لوخو د خپل سامانونو ډکته ناوی ته چا ولې ونیو چې دا ستا دنیا دا دا ستا جهان دی تا سره تړلې دا شاهزاده عمری ستا یو ستا خادم دی ستا هم سفر دی ستا مرستیال دی د خزې لپاره خاون ډېر حیثیتونه لري بس هغه ټولو ته دا وایم چې هغې له خدای پاک دا مقام ورکي چې هغې ته هم خلک وي چې واده شوې ده دا یو مور ده قدرمنو جینۍ چې واده شي دې له خدای پاک یو بل مقام ورکي چې هغې ته بیا موږ مور وایو داسې ناویانې چې هغې د جون شروع کې دونه مخکې په هغه جون خپکی دي کم جون چې دی له خلا او خواګه ور کوي دعا کوم چې دا شاهزادګې چې اوس په جیل کې ده او کله د आवाज او غږ ته درسي نو بچیا دا نصیحت په جیل کې ټولو خويندو او ټولو مشرانو خوځو او د ځانه کشرانو ته وایا بچیا په تاسو داس مکوا چې په هغه ستا خاون نه لګي ستا خپل تندې لګي الله تعالی دې زموږ د دې بیانو او زموږ د شاهزادګو حفاظت وکي او خدای دې موږ د داسې واقعیتونو ساتي وي امين ډېر شکر جی ډېر مهرباني